کابل نیوز نوریدونکو السلام علیکم پدیر چخه واخواله ری نن مون خبر او نظر کې غواړو دی افغان صلح پر پیل شوی پروسی باندې او حل زلو باندې باس ولرو چې څومره رښتیا هم د ملي پروسی ته مونږ نږدې شو یو که هغه د امریکا د ځانګړي استاد چې د صلح په برخه کې د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ځانګړي استاد دی هغه له خلیزات او څه هم کدي کوردنه نه هغه حل زل چې مونږ را پیل کړی دی څومره رښتیا هم مونږ نږدې شو یو خلیزات وم پړاو سفر ته مدګی نسی او بروکسل برلین او اسلام آباد وروسته نن کابل ته راغلی او له چارواکو سره یې هم کتلی دي په خپل ټویټر پاڼه کې هم لیکلی دي چې له ولسمشر غنی سره یې په ناسته کې د صلح په تړاو د نړیوالې اجماع په سیمه ییزو اړتیاو د افغانستان او پاکستان پر اړیکو خبرې کړې دي او ویلي دي چې له ولسمشر سره توافق ته رسیدلی چې ګویا د صلح بین الافغاني خبرو ته چمتووالی مهمه دی. زلمی خلیزاد همداراز له ځینو نورو چارواکو یا پخوانیو چارواکو سیاستمدارانو سره هم کتلی دي او دلته بیا په کابل کې هغه پخواني طالب چارواکي هیله ښیي چې دا ځل به په قطر کې د زلمی خلیزاد او طالبانو ترمنځ د مذاکراتو کې مهمو مسایلو باندې توافقات وشي. د خلیزاد په خبرو کې یا پر راتګ کې هغه نوې مسله چې وه هغه د بین الافغاني خبرو باندې ټینګار و چې داسې ویل کېږي چې راتلونکې میاشت په پیل کې به زمینه برابره شي په قطر کې د جرمني په سهولت او یا هم پر هغو اسانتیاوو چې باید برابر کړي. په ټوله کې دغه مسایل او دا چې افغان حکومت د ملي پروسې ته څومره چمتووالی لري په ځانګړې توګه د بین الافغاني خبرو یا ډیالوګ پروسې ته. له ما سره په بس کې میلمه ده د افغان حکومت اجرایه ریاست ویان ښاغلی امید میسم صاحب. په دې لږ تاسې مې هم ملتیا وکړئ. جناب میسم صاحب خوش آمدیم. ډېره مننه. سلام نصیب شه. امیدواری په کابل کې او یا هم د کوردنه نه زموږ په چارواکو کې او یا هم افغاني اړخ کې څومره ډېره د صلح ملي پروسې ته دلوی او بخون خدای په نامه تاسو ته ټول لیدونکو اوریدونکو ته نیک هیلې او سلامونه وړاندې کوم. هیله من یم چې چور او روغ اوسې. سحر مو نیکمرغه. د بین الافغاني خبرې اترې پیل د صلح پروسې یو مهمه مرحله ده او یو ضرورت ده که موږ غواړو د خبرو اترو له لارې په یو نتیجه کې ورسیږو. واضح خبره دا ده چې باید د بین الافغاني مذاکرات پیل وشي. ټول د ملي اوالي حکومت او د افغانستان خلکو د سولې په اړه هلې ځلې په دوه برخه روانه ده. یو زموږ ملي برخه ده په افغانستان کې هغه هلې ځلې چې ضرورت ده حکومت ټول دولت او زموږ خلکو سیاسي جریانونه مدني ټولنې ټول افغانستان خلکو غواړي چې د نننۍ جګړه ختم شي ودرېږي او موږ شاهد یو چې د سولې او امنیت یو ملي ضرورت ده خبرو اترو له لارې ورسیږو. دا په دې اساس زموږ هلې ځلې په افغانستان کې روانه ده پیراپیلو پکچه. او دوی برخه چې ډېر مهمه ده زموږ نړیوال همکارانو مرسته ده. موږ مخکې ویلی و وار په دې مسله باندې اشاره کړې دي. واضح خبر واقعیت هم دا ده هغه تورستي ډلې هغه ترهګرو چې دلته یو تقریبا کابو یو نیمه لسیزه کېږي چې په افغانستان کې جګړه روانه ده جنگ روانه ده هغوی ځینې ملاتړ د سیمه په کچه د نړۍ په کچه لري. که دا ملاترونه بیا هم په خپله مرسته تورستي ډلې سره ادامه ورکوي واضح خبره ده چې موږ نشي کولای چې په شپړه نتیجه کې ورسیږو. په دې خاطر موږ وار له مهمه هیوادونه او د نړیوال سازمانونه وختلی ده اوس هم غواړو چې هغوی د هغه هیوادونه چې د تورستي ډلې خو غواړي له تورستي ډلې ابزار په توګه استعمال وکړي او یو ابزاري نگاه ولري هغوی ته باید جدي چلند وشي جدي برخورد وشي هغوی باندې فشارونه راولي تر څو چې په هغه مرسته هغه کومکونه چې د تورستي له بل هیوادونو تورستي
در واقع واخلی حوی قد شی هدف مو زنگری تو که کم هیوادونه دی مشخصا اولا مخ که زمون استخباراتی نهادون وار وار ویلی دی دا واضح دا دا افغانستان خلکان پوهیگی کم هیوادونه ترستی پشاکی دا کم هیوادونه ترستی دلی پشاکی دا پدی خاطر زمون شپاند خغلی خلیل زاد چې د امریکای ځنګړی استاد د سو د افغانستان سولی پروسه پاره ده او نور هوادونه چې غواړي افغانستان سولی پروسه سره مرسته کوي دا هلی زلی دا مرسته د سولی پروسه بریالی تو د افغانستان سولی پروسه بریالی تو یو ضرورت ده یو اړین ده مونږ هلمن یو بخیر مې سم چې چاته ډیر ضرور دا یوازې مونږ افغانان ته کڼړیوالو ته هم کڼړیوالو ته ضروری مو سينو نړیوال به هغه خپل کورنۍ دند چې پر دغه هیوادونو باندې په ځانګړي توګه پاکستان باندې فشار مسله وي د راوستې د افغان حکومت د احساس کړی چې نړیوالې ټولنې په ځانګړي توګه امریکا پر پاکستان باندې فشار راوستې وسی د افغان صلح دی بریالي کېدو په برخه کې یو اجازه راکړئ یو مسله روښانه وکړم هغه تروریستی هغه وسلوال ډلی چې د افغانستان خلکو پر وړاندې د افغانستان د دولت پر وړاندې جګړه کوي د جګړه روانه ده زمونږ په نظر هغوی د ټول هیوادونو ملتونو دښمنان دي زمونږ ګډه دښمنان دي په دې معنا چې کله چې مونږ وګورو هغه فعالیتونه یو نیم لسیز دوه لسیز کېږي چې وګورو هغوی چې وتوانېده په اسلام آباد هم برید کړي دي امریکا هم برید کړي دي ځینې اروپایي هیوادونو او نور سیمه ییز هیوادونو هغوی ټول بریدونه کړي دي دا په دې معنی ده چې هغوی زمونږ ګډ دښمنان دی هغوی زمونږ ملي منافع په خطر کې مخامخ کړي دي په دې اساس زمونږ هیله دا ده له ټول هیوادونه پیاو گټ دښمن واضح خبره داده سیمونج موافقیت هغه وخت تر لاسه کیږي بریالی توپ تر زمون بریالی توپ تر لاسه کیږي چې مونږ ټول حقوی پر وړاندې ودرېګو یو جدی حلی زلی پیل وکړو صادقانه حلی زلی پیل وکړو قناعت رامسته شوی او کنه که هغه د نړۍ پر سطح پر هیوادونو باندې اوسې چې ګواښ ورته مخ ده او که هغه د هغو هیوادونو په سطح اوسې چې تل یې له تروریستي ډلو سره یا ترهګریزو ډلو سره ملاتړ کړی ده دغه قناعت حاصل شوی او کنه یو واضح مسله دا ده زه غواړم دا وایم چې په دې وروستۍ میاشتو دا حلی زلی ډیر شوی دی دا واضح خبره ده امریکی د یو ځواکمن هیواد په توګه اوس یو مشخصه ځانګړی استازی لري د افغانستان سولې پروسې په اړه څو ورځ مخکې هلته آلمان کې یو ناسته ترسره شوه هلته هم ځینې پیاوړي هیوادونه استازی دلته ګډون درلود زمونږ هم له بهرنیو چارو وزارت د سیاسي موین هلته ګډون درلود دلته آلمان هم اوس اشاره کړې دي ژمن دی چې افغانستان سولې پروسې په اړه جدي مرسته وکړي جدي هلې ځلې وکړي دا په دې معنی ده چې تلاشونه د سیمې په کچه د نړۍ په کچه اوس ډېر شوی دی مونږ هیله من یو دا تلاشونه پیاوړي وشي د سیمه ییز اجماع پیاوړی وشي د نړیوال اجماع پیاوړی وشي تر څو چې مونږ وکولای شو په خپل نتیجه ته د تروریستي ډلې ماته ده هغه ته ورسیږو مې سم څه یو مسله چې تاسو نظر غواړم د افغان حکومت له دریزه د ډیرو هیوادونو ښکیلتیا په دې پروسه کې لدی پروسی سره الله مرسته کولای شي که خدای مکړه دا پروسه سبوتاژ ولای شي هر هیواد خی خپل اجنډا ولري هر هیواد خی خپل ګټو باندې متمرکز سیاست ولوبوي د افغان کشالې دی حل په برخه کې ستاسو امیدواری د دوه هیوادونو د لاغ اختلتیا او لاغ خلتیا په برخه کې مثبت ده او که نه خدای مکړه د دوی پر ډیرې دا او د دوی پر زیاتې هغه ګډون سره خی منفی اړخونه ډیر شي دلته زه غواړم دا وایم داسې وایم داسې اشاره وکړم چې ما مخکې اشاره وکړله چې تروریستي ډلې د ټول هیوادونو
به ټول ملتونو دښمنان دی، ګډ دښمنان دی. که غواړي یو هیواد تروستانو د ابزار د بهرنیو چار ابزار په توګه استعمال وکړي، فکر کوم دا یو غلط سیاست ده. په هیڅ صورت تروریستان ترهګرۍ نشي کولای چې یو ملت یو دولت ملي منافع تامین وکړي. واضح خبره دا ده، مونږ هیله من یو هغه هیوادونه چې د تروریستي ډلې په شا کې وو مخکې، اوس هغوی په دې نتیجه کې رسیدلی وای چې دا یو غلطه سیاست ده، دا یو غلط سیاست ده. مونږ یو بل سره کینو. واقعیت مسئله دا ده چې باید صادقانه تلاشونه، صادقانه هسی د هیوادونو په کچه تکراروم، دغه هیوادونو چې تاسو نوم نه اخلي یا وای چې ترهګرو تر شا درېدلي وو او یا د طالبانو تر شا درېدلي دي، اوس هم درېدلي، آیا دوی دغه حد ته رسېدلي دي چې پر قناعت یې کړی وي چې ما د پرونو مرسته نه یوازې دا چې افغانستان یې له بد حاله سره مخ کړی، د اور لمن تر مونږ پورې هم رسېدلې ده، په دې اړه باندې دوی ته قناعت حاصله شوی او که نه، یا لا هم هغه ډول رښتینې مرسته نه کوي، یوازې ظاهري د خپلو اهدافو د تطبیق لپاره؟ مونږ هیله من یو. خبره هم دا ده، واقعیت هم دا ده که مونږ یو بل سره نه کینو. په یو زما نظر دا ده چې هغه ټول هیوادونه په سیمه په کچه که بروخانه او صادقانه هسی پیل نشي، دا تروریستي ډلې وکولای شي د ټول هیوادونه منافع بیا هم په خطر مخامخ وکړي. زموږ هیله مندي دا ده، زه کولای شم وایم چې بدلون راغلی دی، ځینې مثبت بدلون راغلی دی، دا واضح خبره ده. زموږ ګاونډیان هم هڅه ډېر شوی دی، پکه سیمه پکه چې نړۍ پکه چې تلاشونه هلې ځلې ډېر شوی دی. تر اوس هم مون شاهد یو چې په افغانستان کې جګړه روانه ده، په خپل قوت کې جګړه روانه ده. دا په دې معنی ده چې هغه دوی هڅو نتیجه نه ده، هغه دا په دې معنی ده چې بیا هم نور هلې ځلې ضرورت ده. دا په دې معنی ده چې مونږ تلاشونه باید ډېر وشي. دا د سیمې هیوادونه او یا په ځانګړې توګه زموږ ګاونډیان د افغانستان د ستونزې او کشالې د حل لپاره څه هڅې کوي؟ کنه د دوی هڅې د خپلو ګټو د تامین لپاره څه دي؟ بېلګه زه غواړم وړاندې کوم ستاسو نظر له ځان سره ولرم. داسې ویل کېږي چې پاکستان هڅه د دې لپاره څه کوي چې دا وړ نوم پر غټ نوم باندې واوړي، او دا د وړې جغرافیې لپاره څه چې کومه پدیده پیدا ده د طالب پر نامه، دا د یو لوی پدیدې پر نامه باندې بدله کړي چې داعش ده، او بیا هم خپله ونډه پکې ولري. یعنی په سرګندو الفاظو باندې داسې ویل کېږي چې اجرتي قاتل بیا هم خپله اجره باید واخلي په غټې کچې باندې. ایران د دې لپاره څکه هڅې کوي چې د افغانستان کشاله حل شي، چې د داعش خطر چې دته مخ ده د روسیې او د چین پر شمول باندې، دغه خطر باید له دوی څخه بچ شي. په افغانستان کې د اور بل وي، خو د اور لمن د دوی ته نه رسیږي، یعنی د دوی منافع تر سوال او تر خطر لاندې رانه وړي. امریکا د دې لپاره څکه چې بیا هم د منځنۍ آسیا هیوادونه او یا هم خپل رقیب ایران او یا هم چین او روسیا او حتی الاقتصادي پلوه د هند او د چین مسله دلته مطرحه، دوی یو ډول تر فشار لاندې راولي د بلې پروژې د ترسیم په برخه کې دي. روسیا هم همدغه ډول د ستونزو د حل لپاره څکه مټې رانغښتلي دي چې خپل منافع دلته تامین کړي. اوس اصلي خبره دا ده چې د افغانستان د کشالې د حل لپاره که د دوی هڅې رښتینې د افغانستان د مسلې د حل لپاره که دي، که نه د خپلو ګټو او د منافعو د ساتلو لپاره که. ستا خبره بیخي واقعیت ده، دا ډېر واضح ده. هر هیواد خپله ملي منافع لري، او هغه ملي منافع پر بنسټ خپل پروګرامونه تنظیموي، دا واضح خبره ده. ایران خپله ملي منافع لري، امریکې او بیا روسیا، چین، پاکستان او نور هیوادونه. زموږ خبره دا ده چې کله چې ترهګرۍ له منځه وځي، دا وکولای شي د ټول هیوادونه امنیتي منافع فراهم وکړي. دا واضح خبره ده چې بېلابېلو مسایلونو باندې امریکا او ایران او روسیا، چین، دا
د نظر اختلافونه هغوی ترمنځ ډیر دی. هر هیواد هڅه کوي، مونږ هم هڅه کوو خپل منافع ملي منافع ترلاسه وکړو. ایران هم داسې هڅه کوي، پاکستان او نور هیوادونه بیلابیل مسایلونه باندې. په هیڅ صورت دا امکان نه لري چې ټول هیوادونه راټول شي او یو ملي منافع تعریف وکړي. دا منافع متعدد او مختلف ده، بیا دریزونه مختلف کیږي، متضاد کیږي. زمونږ هیله دا ده که ما مخکې اشاره وکړله که تروریستي فعالیتونو ګورو، هغوی نه یوازې د افغانستان خلکو دښمنان دي. دا واضح خبره ده چې مونږ په د نړۍ په استازیتوب کې تروریستي ډلې پر وړاندې جګړه کوو، جنگ کوو. واضح خبره ده چې که دا مهار نشي، که تروریستان مهار نشي، وسلوال د افغانستان وسلوال او مخالف دلته مهار نشي، دا وکولای شي بیا هم نیویورک ته یو لکه یو مخکې یو برید وکړي. دا وکولای شي لندن او نور هیوادونو، تهران او نور هیوادونو باندې برید وکړي. په دې خاطر زمونږ هیلمندي دا ده چې ټول هیوادونه صادقانه تلاشونه پیل وکړي. یعنی قرباني ډیر مونږ یو اجازه راکړه مې سم بیا ولاند د مل رم در د ما بو وخت بیا ورو دغه مسله باندې به بس کو چې د قرباني ډیر اړخ بیا افغانانو ته دا چې مونږ وایو چې دلته مونږ د نړۍ په استازیتوب لترهګرو سره جنگیږو او قرباني مونږ ورکو، دوی مساتلي دا واقعیت ده. خو دا چې مونږ څه کولای شو، رښتیا هم مونږ څنګه نړۍ سیاست د خپلو ګټو باندې راڅرخولای شو، دا مهمه ده. روسیا به هغه څه غواړي چې د خپلو منافعو پر اساس باندې وي، امریکا هم هغه څه، روسیا او هند او ایران او پاکستان. خو مونږ باید څه وکړو؟ مونږ د دوی د منافعو په تامین کې خپل منافع باید د دوی ترمیز پر سر د میز پر سر ورکیدو او تعریف کړي ورکیدو چې ستاسو منافع ته موږ درناوی کوو، خو زموږ منافع هم تاسو باید تامین کړئ شي. یو لنډه دمه لرو مې سم سبب دغه موضوعات باندې ان شاء الله موږ سره هم بیا بحث ولرو. ستاسو ملګری